د کابل دشت برچی د سید الشهدا شونځي زده کوونکی فریده په ترګربت کې تر زخمی کېدو څو ورځې وروسته د می په شپاړسمه نیټه په دې هوډ خپل ټولګي ته ورغله چې زده کړې به جاري ساتي. زه به مقابله کوم، که دوی ټوپک لري نو زه قلم لرم. پلار، مور او تره مې هڅوي چې زده کړې جاري وساتم، نو دوام به ورکوم. د می پر اتمه د ښوونځي بهر سوي برید کې د چارواکو په وینا تر 50 زیات کسان وژل سوي او تر 100 زیات زخمیان ول. په دې کې زیاتره د سید الشهدا ښوونځي زده کوونکي ول چې عمرونه یې د 11 او 15 کلونو په منځ کې وو. خو د ځینو زده کوونکو کورنۍ د می پر 16 نیټه په کابل کې راغون سوي وې او له حکومته یې د امنیت غوښتنه کوله. له حکومته د ښوونځیو د امنیت غوښتنه کوو. که حکومت امنیت ورنه کړي نو خلک به ماشومان ښوونځیو ته نه لیږي، ځکه چې امنیت نشته. د افغانستان کورنۍ چارو وزارت ویان طارق آرین د می پر 16 نیټه مچال ریډیو ته وویل چې د ولسمشر دوم مرستیال سرور دانش لارښوونه کړې چې په دو اونۍ کې دې د ښوونځیو د امنیت پلان جوړ او کابینې ته وړاندې کړي.